سلامونه ستړي مشي. امریکا او د افغانستان په تړاوي سیاستونه تازه د دې هیواد د بهرنیو چارو وزارت مرسیل او په افغانستان کې د امریکا د سفارت پخوانی سرپرست جانبس د افغانستان په تړاو د خبرو لپاره قطر او پاکستان ته سفرونه کوي. جانبس د افغانستان لپاره د امریکا د ځانګړي استازي وروسته دویم امریکایي چارواکی دی چې د افغانستان په تړاو د دغو هیوادونو ته سفرونه کوي. خو آیا د نوموړي تګ دوهی او اسلام آباد ته به د افغانستان او امریکا ترمنځ د اړیکو نوی باب پرانیزي او کنه پر همدې موضوع په نننی څار کې بحث کوو. د بحث ګډونوال د سیاسي چارو شنونکي هر یو ښاغلی محمد شفیق رحیمي او ښاغلی سید بلال احمد فاطمي او همداراز د نړیوالو اړیکو شنونکی ښاغلی عبدالواحد فقیري راسره ملی دي. درنو میلمنو تاسو څخه راغلاست وایم فقیري صاحب. له تاسو به یې پیل کړو. د امریکا هغه څیره چې په افغانستان کې هم وخت تیر کړی دی او د امریکا د یو چارواکي په توګه د هیواد په سفارت کې دنده درلودله، څه فکر کوئ تازه د سفرونو لړۍ د افغانستان په تړاو څنګه ارزوئ؟ مؤثر به تمام سي او که نه؟ تشکر عرفان صاحب، تاسو ته، درنو میلمنو ته او ستاسو د تلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. واقعا هم یعنی جان باس په افغانستان کې سفیر و، ډیر وخت یې تیر کړی دی. د افغانستان د افغانانو سره آشنایی لري، البته د هغه نور افغانانو سره زیات د آشنایی لري نسبت و طالبانو ته. مګر په دې خپل ټویټ کې د او د خارجه وزارت اعلامیه دواړو پر دې ټینګار کړی دی چې دا سفر به پر دو اړخیزو روابطو باندې وي، یعنی د قطر او امریکې او د امریکې او پاکستان پر دو اړخیزو روابطو باندې به خبرې وي، او په زمن کې به د افغانستان موضوع هم چې د پاکستان او قطر سره تړلې ده دا به هم یاد سي. خو زما خپل عقیده دا ده چې د جان باس هغه اصلي هدف شایي دا وي چې په منطقه کې خصوصا د قطر د لارې و ایران او حتی د پاکستان د لارې هم و ایران ته دا ور ورسوي چې د بایدن اداره په منطقه کې جنگ نه غواړي. فعلاً یعنی فعلاً د جنگ د بایدن په نفع نه دی، ځکه انتخابات دي، په امریکې کې انتخابات را روان دي او دغه بایدن په انتخاباتو کې ډېر کمزور دی. اوس تاسو پوهیږئ چې په امریکې په پوهنتونونو کې اعتراضونه روان دي. دوهمه هفته یې ده اوس چې امریکایي محصلینو د غزې خصوصا د غزې په ارتباط اعتراضونه شروع کړي دي، او دا ټوله پر بایدن باندې منفي اثر اچوي په انتخاباتو کې. زه فکر کوم چې شاید د ښاغلي باس یو هدف دا وي چې قطر ته دا ووایي چې د ایران سره هغه کنکشن چې لري، هغه چینل چې لري چې خبرې سره کوي، د هغه ورته وایي چې امریکا په منځنی ختیځ کې بل جنگ نه غواړي. واقعا هم خپله بایدن ادارې هم دا خبره کړې ده، او دغسې هم معلومیږي چې جنگ به د بایدن ډېر په تاوان تمام سي او د بایدن دپاره به په انتخاباتو کې ډېر زیان ورسوي. دغسې چې مې وویل اوس هم موقف یې ضعیفه دی. فقیري صاحب، تاسو وایئ چې دغه سفر کې د افغانستان موضوع د اجنډا د برخې ضعیفه برخه ده؟ بل یوازې فکر کوم چې یو شی باید موږ دغه بیل کړو چې ښایي دغو زیات توجه ورته ونه سي. ښایي ځینې خبرې وسي چې په طالبانو سره هغسې هم، لکه تاسو پوهیږئ چې د قطر حکومت د امریکې نمایندګي کوي په افغانستان کې، او په قطر کې د طالبانو دفتر هم هلته موجود دی. او مګر د ایران سره زه فکر کوم چې فعلا د ایران موضوع ډېره مهمه ده. د ایران او پاکستان موضوع مهمه ده، د ایران او اسرائیل موضوع ډیره مهمه ده. دغه هغه مرکزی دغه دی، او دلته د انتخاباتو موضوع ده چې دغه سره تړي. او زما خپل عقیده دا ده که چیرې په منځني ختیځ کې بل جنگ جوړ سي، د بایدن وضع به لا خرابه سي، نور به هم کمزوره سي، او د باخ چانس یې بیخي زیاتېږي. مننه کوم، تاسو بیرته راګرځو. فاطمي صاحب، تاسو څخه راغلاست وایم. ښاغلي فقیري صاحب ویلي چې د جان باس دغه سفر هغومره چې باید د افغانستان لپاره بارزښت وي نه دی، یعنی په ټوله کې د اجنډا یو ضعیفه برخه ده د په سفر کې، تاسو څه نظر لرئ؟ آیا د فقیري صاحب له نظر سره موافق یاست که بیل نظر لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام و احترامات تاسو عرفان صاحب، قدرمند میلمنو او لیدونکو اوریدونکو ته وړاندې کوم.
زه د فقری صاحب د تحلیل سره کاملا هم نظر نو سم تر ډیر حد هم نظر یم، ځکه چې زه بالکل داسې ضعیف هم نه بولم چې بالکل به د افغانستان اجنډا کې نه اجنډا کې دی، خو په هغه قوت سره چې موږ افغانانو ته فکر کوي دا خاص د افغانستان په حق لبی نه، دا سفر خاص د افغانستان په حق نه دی، ځکه جانبس چې دی د خپل موین سیاسي د وزارت خارجه د امریکا دی، نو موینیت سیاسي د اختصاصي چارو مسولیت لري او سیاسي مسائل بررسی کوي، او موږ تاسو ګورو چې په دوحه کې د ناسته لري او په پاکستان کې، او کوم متوجه شو دوه ورځې کې دوه ډیر مهم تحولات په دې لاس د 13 دوه اونیو کې راغلي دي. یو دا دی چې په دوحه کې د حماس د ډلې د رهبرانو سره چې کوم د اوربند په متعلق خبرې کې د لواغي هغه ډیرو مسایلو ته تن نه دیخه، داسې ګونګسې وي چې قطر کې دی شي د دې د دفتر ته توهین او وباسي، او د یا عمان ته یا فرزند کومبل مملکت سره دغه کی ته چې ترکیه تم دغه اسماعیل حنیه سفر کړی و، نو داسې ښکاره کېده. نو امریکا اشاره داسې کوي چې امریکا نه غواړي چې حماس د دوه نه بل خوا لاړ شي، ځکه چې په دوحه کې په اسانه دوی کنټرولولی شي نسبت د دې نه که دی کومبل منطقې ته لاړ شي و هلته دوی، ځکه چې دوحه په منطقه کې اوس د امریکې داسې دی لکه استازی دی او یو لوکه جندارم دی، نو په همدغې اساس باندې او نظامي اډه هم ده، نو دی غواړي چې هر څه دی لکه څنګه طالبان چې ډیر وخت دفتر عمل ته وساتله او پرې نه خو د دفتر د قطر نه بیرون بل مملکت ورځي، ځکه هلته دوی په اسانه تماس کولی شو کنټرول یې ساتلی شو، همدارنګې په حماس باندې هم دوی هلته غواړي چې دا کنټرول دا ولري. د ده بابت باندې دوی لکه دوهې ته دا کړی چې هغه د انګلیسانو خبره اکسټریم حالت ته باید لاړ نه شي، یعنی اسماعیل حنیت باید دې ته مجبور نه کړلی شي چې د خپل د اعضاو سره خپل دفتر د دغې نه وباسي د دوهې نه او بلخوا لاړ شي. یو مهمه خبره هلته دا ده. دویمه د پاکستان ته سفر کې دوه مهمه خبره د افغانستان هم چې امریکې ته ډېر ارزښت لري، هغه د پاکستان دغه څو ورځو کې که تاسو کلیپونه ګورئ دی لګیا دي هغه غواړي چې په یو رقم باندې امریکې ته سرې سترګې وښیي. هغه کلیپونه که بعض دوستانو لیدلي ما سره موجود دي، چاته بعضې سناتوران یې تر دې حده وایي چې امریکا ته اوس هغه امریکا نه یې تا که هغه قدرت نشته چې ته موږ ته دا سرې سترګې وښیي، ځه لاړ شه خپل نظام دې جوړ کړه، که ضرورت شو موږ په واشنګټن باندې میزایل درته رالیږو. یعنی دا د رضا عبیدی چې سناتور د پاکستان د هغې ویډیو ده او په تلویزیونی سطح باندې دا خبرې کوي، نو د او موږ به د پایپ لاین د ایران سره تیروو او موږ به ایران سره هر نوع روابط ساتو. زه فکر کوم چې د ګوشمالۍ لپاره دا سړی راځي چې پاکستان کله کله داسې هغه میده باد اخلي بیا له خیزونه بې ځایه وهي، نو زه فکر کوم د باد ایستلو لپاره امریکې دا جانباز را روان دی، او دلته به دوی ته دا خبره کوي چې د ایران سره ډېر اړیکې نږدې نه کوي چې زموږ د تحریمونو سره او د مشکلات سره مخ کېږي، اوس هم تاسو وضع اقتصادي خرابه ده، تاسو توانۍ اقتصادي نه لري، په دغه تیرو یو نیم دوه میاشتو کې یو ځلې دوه میلیارد ورته د دغې IMF په ذریعه ورکړلې، دا تیره اونۍ 1.2 بلیون نور یعنی یو 1200 میلیونه ډالر نور د IMF په ذریعه ورته دغه کړې تصویب یې کړل. دوی ته چې لږې پیسې جیب ته ورشي دا کې دوی بیا فکر کوي چې راځه سترګې وښیي کېدای شي پیسې به لږې زیاتې شي، خو زه فکر کوم چې پاکستان خپل په دې دوغله لوبه کې چې د امریکې سره یې کړې ده امریکایان په دې ښه پوه دي. امریکا پاکستانیان ورځ تر بله د هم سیاسي هم اقتصادي او هم د هر لحاظه لګیا دي مخ په غرق کېدو دي. دوی د چینایانو سره دوغله لوبه کړې ده، دوی د امریکایانو سره دوغله لوبه کړې، دوی د افغانانو سره دوغله لوبه کړې، دوی همدا اوس لګیا دي د ایران سره دوغله لوبه کوي، دوی د هند سره دوغله لوبه کوي. دوی په دې لوبه کې فکر کوو چې دا چون د نړۍ په هغه وخت کې کولډوار مسله وه، دوی ته ضرورت و، نو په ډېر شیانو به امریکایانو سترګې پټولې او حتی رئیس جمهوران د امریکې چې قانون د امریکې په اساس باندې باید خپل کانګرس او سنا ته یو سرټیفیکیټ ایشو کی چې دغه مسله چې فرضاً زموږ د قانون خلاف ده دا وجود نه لري، نو امریکای به هلته په بودیجه ورکوي، ځکه د امریکای په قانون کې هغه مملکت چې نظامي حکومت ولري هغه مملکت چې تاسو هغې ته اقتصادي کومک نه شئ کولی. اوس په دغه سفر کې د افغانستان ځای کوم ځای دی؟ آیا پر کوم مسلو به خبرې وسي د دوهې له چارواکو سره همدارنګه د اسلام آباد کې؟ که څه هم
یواز ویل سی چې په دوه کې د افغانستان په تړاو خبرې وسی، کوم موضوعات په د امریکا او د دوه د چارواکو ترمنځ تبادله سی د افغانستان په تړاو ساسو له نظره؟ دا خبره ډیر دقیقه ده. نن سبا هغه پیغامونه چې په د پاکستان په ذریعه باندې افغانستان ته رسول کېدل هغه اوس نه کوي. هغه خبرونه اوس زیاتر د دوهې په ذریعه دي. د دوهې په سره به د افغانستان متعلق بالکل خبرې کوي. ځینې پیغامونه چې دی لري هغه به د دوهې په ذریعه دوی افغانستان اسلامي امارت ته رسوي، مګر هم داسې نه ده چې په پاکستان کې به دوی د افغانستان موضوع په متعلق خبرې نه کوي. افغانستان کې په متعلق د پاکستان سره خبرې مهمې دا دي چې پاکستان په دې ورځو کې لګیا دی د جبهه مقاومت د پاره ریکروټمنت شروع کړی، د جلب جذب شروع کړی، څه په رضایت او څه په جبر. افغانان په کراچۍ کې، په بلوچستان کې، په اسلام آباد کې نیسي، یو کمپ دی، هغه کمپ ته وړي. هلته چې څوک په رضایت باندې حاضرېږي همکارۍ ته، هغې ته په حساب پاسپورټ، ویزه، امتیازات قیلېږي. هر هغه څوک چې مخالفت کوي، یا دا دی چې شدید زخمی کوي او جوبلیي، او یا دا دی چې وژني. تاسو فاطمی صاحب د مقاومت مسلې ته اشاره وکړله، څه فکر کوي؟ آیا امریکا د پاکستان له دغه چار سره مخالف ده او غواړي له پاکستان سره په دې تړاو خبرې وکړي چې له دوی څخه ملاتړ ونه کړي، که برعکس مسله ده؟ زه همدغه ټکی له غواړم چې توضیح کړم. هغه سکتې تاسو وویلې دی راځي، ځکه چې امریکا په افغانستان کې کلي تغییر نه غواړي. افغانستان کې امریکا د نظام پرځول نه غواړي. افغانستان کې امریکا صرف د رهبرۍ د تغییر په فکر کې دی چې دا کوم یو لاسپوسی د پاکستان په قندهار کې ناست دي، او پاکستان د هماغې په ذریعه یو ځل بیا کوم شل کاله لوبه د امریکې سره کړې وه چې د امریکې نه به یې پیسې د ترهګرۍ د جنګ په نامه اخیستلې او بېرته د امریکې په خلاف به لګولې. عین لوبه دوباره شروع کړې. دلته امریکې ته وایي چې په افغانستان کې ترهګري ده، او دوی موږ ته ټي ټي پي دغه کوي، او بل خوانه قندهار عصبي دې ته چې تعلیم و تربیه بنده اوسي. افغانستان کې هغه نظامي چې د خلکو ضد نظامي، د نړیوالو سره اړیکې سمې نه. نو امریکا په دې لوبه اوس ډېره ښه پویه ده، او امریکا ورته وایي چې که بدلون غواړیم، هغې داسې یو بدلون غواړي چې د دوهې هغه قوت چې کابل کې دی، که هغه دا زمام د حکومت په لاس کې ونیسي، امن نظام کاملا د منځه لاړ نه شي. پاکستان هڅه دا ده چې همدا اوس یې د تاجکستان او د ایران سره په همکارۍ سره دوی هلته داسې استخباراتي کارونه شروع کړي دي چې دوی هم د داعش افرادو ته سره دي چې تربیه ورکوي. دوی د جبهې مقاومت لپاره افراد جذبوي، بالخصوص د سمت شمال تاجک، ازبک، ترکمن جذبوي او مزار او دې طرف ته لیږي، او هلته کوم واقعیت بیا کېږي بیا بېرته دوی راپور ورکوي چې وګورئ داعش په افغانستان کې یا فرزند جبهې مقاومت دغه فعالیتونه وکړل. د دغې په بابت کې زه فکر کوم جانبس به دوی ته دا وایي چې خپل دې کار ته ډېر زیات سرعت ورنه کړي، یا فرزند پاکستان په دې هڅه کې دی چې که فرزند کوم تغییر په قندهار کې راځي، هغه داسې یو تغییر راشي چې حکومت راوپرځول شي، افغانستان یا ضعیف شي. امریکا دغه یو تغییر نه غواړي. امریکا تغییر غواړي جو د قندهار د مشرۍ په سطحه غواړي، مګر د نظام د کلي تغییر لپاره هغه اسه نه کوي. مګر پاکستان لګیا ده چې داسې یو تغییر راشي چې افغانستان بیا یو هرجمرج او کورني جنګ خواته لاړ شي، او پاکستان د دنه ګټه وچ مننه کوم. تاسو بیرته راګرځو لنډه د ملر. خبرونه دوام ته خراغلس. رحیمی صاحب تاسو خراغلس فهم. فقیر صاحب او همدارنګ فاطمی صاحب خپل نظر درلود دا چې ښایي د افغانستان موضوع د جانبس په دې سفر کې دومره د اهمیت وړ نه وي، خو فاطمی صاحب یو مسئلې ته اشاره وکړله چې جانبس غواړي پاکستان ته د دې لپاره د پیغام ورسوي چې هغه ډلې مخالفې ډلې چې د اسلامي امارت هلته شتون لري او دوی غواړي چې تقویه یې کړي، ګوټ څنډنه ورته وکړي چې دا کار مه کوئ. تاسو څه وایئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته قدرمنو میلمنو ته، قدرمنو اوریدونکو ته سلامونه، درناوی. په ټوله کې د جانباز سفر لکه څنګه چې فخری صاحب یادونه وکړه، له هغوی له نظر سره موافق یم. یوازې دا هدف نه و چې د افغانستان په تړاو باندې دوی خبره وکړي. تر ټولو د اهمیت وړ مسله دا وه چې دوی څنګه وکولی سي ایران ته دا وښایي چې موږ نه غواړو چې اسرائیلو په بغل کې ودرېږي، ملاتړ یې وسیږي. یوازنی هدف یې همدا و.
بل خبر دا چې ورسره د افغانستان یادونه کیږي، پرته له شکه د افغانستان مسله د اسلامي امارت له حاکمیت تر نن ورځې پورې د ګاونډیو هیوادونو همدارنګه د امریکا او د نړیوالو برقدرتونو په میزونو باندې پرته مسایل دي چې هغه همیشه یادیږي. په هر سفر کې هر ځای چې چیرته ځي له افغانستان سره که د هر هیواد تړاو وي افغانستان هلته ورسره یادیږي. په دې خاطر باندې چې د هیوادونو سره د افغانستان د نننۍ حاکمیت هغه سیاسي کرښې لا روښانه نه دي، خلک لا په دې باندې نړیوال او همدارنګه هغه ډلې او هغه سازمانونه او هغه لوري ابرقدرتونه چې هغوی د افغانستان سره علاقه لري غواړي دخیل پاته سي د افغانستان په تړاو باندې، هغوی لا تر اوسه په دې ډاډمن نه دي چې د روسیې اړیکې له افغانستان سره څنګه دي، چین څه غواړي په افغانستان کې، څونه یې اړیکې خپلې رغولې دي، او همدارنګه امریکا خپله په دې لټه کې ده چې څنګه وکولی سي نننۍ حاکمیت سره دوی ثابتې اړیکې ولري، او همدارنګه ټول هغه تهدیدات چې دوی ترې ډار چې دوی لري له دې سیمې له دې جغرافیې څخه له هغو څخه ډاډمن سي. په قطر کې هم که دوی د خبره د افغانستان په تړاو وي، ټول پخواني مسایل دي چې له اسلامي امارت سره یې دوامداره توګه باندې مطرح کوي، اسلامي امارت له ټولو هیوادونو سره د امریکا په شمول باندې خپل د اړیکو چینل لري، همیشه خبرې کوي، همیشه بحثونه د دوی روان دي. همدارنګه د تازه د روسیې د ځانګړي استازي سفر و افغانستان ته، ورپسې د جان باس په دې تړاو خبره یادونه د افغانستان په تړاو دا له دې سره هم ربط لري، او فاطمي صاحب چې څرګندونه وکړه د پاکستان په تړاو باندې سي کیدای سي تر یو بریده پورې به همداسې واوسیږي، مګر زما په نظر باندې امریکا دې ته اړتیا نه لري چې پاکستان ته ګوتڅنډنه وکړي او یا پاکستان ته دا وښایي چې تاسې کومې ډلې تمویل کوي، کومې مته میلوي، په څه شکل یې کوي. پاکستان په سیمه کې د یو پروژې په توګه باندې رامنځته سوی ده، او د هغوی فعالیتونه، سیاستونه، هر څه بهرني دي. پاکستان له خپله دا ظرفیت د دې نه لري چې هغه د دغسې غټو ډلو مدیریت تمویل یې په خپله وکړي. رښتیا په مدیریت کې به ډېر زیات تخیل وي، مدیریت به یې ښه کوای سي، خو د دې د تمویل د داسې ډلو رامنځته کول، د هغو ته تګلاره ټاکل، او بیا په سیمه کې پرې پراخ فعالیت ترسره کول، دا یوازې پاکستان د وس خبره نه ده. څه وایي رحیمي صاحب؟ یعنې تاسو وایئ چې امریکا خپله په دې موضوع کې پرته له شکه راپور به ترې اخلي پرته له شکه امریکا د سیمې په ټولو مسایلو کې، ټولو تروریستي ډلو ټپلو فعالیتونو باندې، او همدارنګه د هغوی په شتون رامنځته کېدو په دې کې مستقیم دخالت لري. داعش فعالیتونه په دوی پورې تړاو لري، همدارنګه د مقاومت فعالیتونه په دوی پورې تړاو لري. د دوی ترمنځ همغږي او یو جای انسجام خبرې چې کله راکېږي په دې باندې داسې خبرې نه دي، هغه چې کله رسنیو ته دا خبرې راوځي تر رسنیو نه مخکې دوی په دې باندې بحثونه کړي. نړیوال هیڅ کله که د جان باس سفر موږ یوازې په همدې وارزه او په دې خبره یوازې دا به نه وي، په دې خاطر چې کله رسنیو ته د دې خبره راوځي چې تاجکستان او پاکستان په همغږۍ سره داعش لپاره کار کوي، د مقاومت او داعش لپاره همغږي رامنځته کوي، او بیا غواړي چې د دوی فعالیتونه په یو لوري باندې یو ځای ترسره سي، نو دا چې کله دا پروژه ترسره کیږي، کله سي دا دوی ترمنځ دا تړاو رامنځته کیږي، نخلون راځي، په هغه وخت کې نړیوالو په دې باندې فیصله هم کړي، خبره هم کړي، امریکا هم کړي، ورسره هغه قدرتونه چې هغوی پاکستان ملاتړ کوي، هغوی پاکستان ته استخباراتي معلومات ورکوي، هغوی پاکستان په سیمه کې د خپل استازي په توګه باندې د خپلو د پروژو د عملي کولو د یو مدیر په توګه باندې ترې کار اخلي. رحیمي صاحب، فاطمي صاحب یو خبر وکړل، هغه دا چې امریکا نه غواړي په افغانستان کې نظام بدلون عمومي، او هغه څه دي چې اکثره هیوادونه چارواکي که اروپایي هیوادونه دي یا د سیمې هیوادونه دي، معمولا کله چې د اسلامي امارت له چارواکو سره ویني دا خبره کوي چې دلته دوی د افغانستان د اوسني نظام د تخریب په لټه کې نه دي، نو بیا ولې امریکا په داسې حال کې چې پر دې خبرې ټینګار کوي چې نه غواړي په افغانستان کې اوسنی حاکمیت بدلون وکړي، باید داسې ډلې تمویل کړي تر څو په افغانستان کې سرخوږی جوړ کړي؟ په افغانستان کې په چټکه توګه د نظام تغییر شونی نه ده. موږ ولیدل چې په افغانستان کې هغه نظامونه چې کودتا له امله تغییر کړی ده، هغوی په نظام کې اول پراخ ریښې رامنځته کړي دي، هغوی پوځ خپل کړی ده، هغوی ملکي ادارات خپل کړي دي، له هغه وروسته یې کودتا کړې ده، یا بریالۍ سوې یا ناکامه سوې ده. تغییر چې کله رامنځته سوی ده، تغییر د یو ډلې د یو ټپلې د یو لاس خلکو حکومت رامنځته سوی ده،
او هغه وخت چې نظام چا پسوي د چې په انسجام شتون نه درلود په مقابل کې بیا افغانستان دړي وړي سوي ده جنگو ته تللی ده. موږ دغه تیر بدلون د اسلامي امارت فتح چې وه موږ ولیدل که چیرته اسلامي امارت مسولین دې ته متوجه نه وای واردمخه او دوی منظم ترتیب دی اداراتو او همدارنګه د مسولیتونو واردمخه شتون نه درلودی یو ابتدایي شتون نه درلودی. موږ به لیدلی وو چې افغانستان به بیا چور سوی و بیا به خپل منځي جګړو ته لاره تللې وله او افغانستان به دړې وړې و. موږ ښه خبره دا وه چې په بدلون کې هیڅ ملي پانګو او ملي شتمنیو ته هیڅ کوم زیان ونه رسېدو په ښه توګه باندې سره دا بدلون تر سره سو هغه چې تمه کې د خلکو ویره ډاډ لو دا ونه سو. خو د بدلون تمه چې ده بدیل به ورته ضروري. نن چې اسلامي امارت باندې فشار راوړي او یا هم دوی ته د یو سیګنال په توګه باندې کاروي هغه دا دی چې دوی د بدیل په لټه کې دي. اسلامي امارت به وایي که نن داعش مقاومت کنټرول نه سي شل کاله لس کاله بعد به داعش مقاومت همدغسې په قوت کې وي په نظم کې به وي هغوی به بیا د نظام بدیل په توګه باندې کارول کېږي. خو نن ورځ هیڅ افغان نه وایي چې داعش به د اسلامي امارت بدیل یا به مقاومت د اسلامي امارت بدیل وي یا بله داسې ډله ټپله یا کوم شخص چې څوک ورباندې ګوته کېږدي او یا ورته تمه واوسېږي چې دا به د اسلامي امارت بدیل وي شتون نه لري. هیڅ داسې بنسټ هیڅ داسې تر اوسه پورې کوم تګلاره نه ده رامنځته شوې چې د هغه اساس باندې افغانان او یا هم بهر میشتې یعنی مقصد مې هغه څوک دی چې جمهوریت څخه تللي دي هغوی او یا هم نړیوال ورباندې باور وکړي چې ووایي چې په دغه لاره باندې دغه اشخاصو ته موږ د بدیل په توګه باندې نظام سپارو تر څو د هغوی لپاره دوی د نظام د بدلون خبره وکړي. پرته له شکه چې بدلون شونی نه ده کېږي تر څو چې بدیل نه وي. تاسو بېرته راګرځو لنډه ده مالر خبرونه دوام ته کراغلس. فقیر صاحب فاطمی صاحب یو مسلې ته اشاره وکړه هغه دا چې پاکستان غواړي په افغانستان کې هغه ډلې چې د اسلامي امارت مخالفې دي په یو ډول نه یو ډول مدیریت کې تمویلې کې که هغه د تمویل موارد یا د تمویل کوونکي نور څوک وي خو غواړي په افغانستان کې اوسنی نظام یو ډول راوپرځوي یا په همدې لټه کې دی. تاسو څه فکر کوئ آیا پاکستان داسې یو څه غواړي په افغانستان کې؟ زه فکر کوم چې زما او د فاطمی صاحب په ټول احترام سره په دې برخه کې زه فکر کوم شاید یو څه اختلاف د نظر وي او زه فکر کوم چې پاکستان د پخواني خلکو سره چندان ښه لایق نه لري که څه هم یعنی چې که بیخي مجبوره سي که بیخي یو داسې بحراني حالت راسي شایي هغو ته ورسي یعنی پاکستان دپاره کوم هر افغان د هغوی دپاره هغه جوړ دی چې د پاکستان ډېره بخښنه غواړم فقیري صاحب فکر نه کوئ هغه مهال چې تیر حکومت راوپرځېد او سیاسي څیرې لویې سیاسي څیرې مخکې له دې چې حکومت راوپرځي کې په یو الوتکه کې لاړل پاکستان ته او دا هغه څیرې دي چې نن د اسلامي امارت مخالفو څیرو په نامه سره یادیږي فکر نه کوئ دا یو ډول لایق دی د پاکستان له پخوانیو څیرو سره؟ نه زه فکر نه کوم. پاکستان د ټولو عذابو سره څلوېښت کلنه پنځوس کلنه سابقه لري ټول پیژني افغانان ټول پیژني دا ټول خلک تر ډېره حده پورې د دوی سره روابط لري مګر اوس زه فکر کوم چې اوس پاکستان په نفع دا نه ده چې په افغانستان کې نور هم ګډوډي راسي په افغانستان کې نور هم انارشي دغه سي تقویه سي شایي د ځینو د فشار د عالیه لپاره یعنې واقعا هم د فشار طالبانو باندې ځینې فشارونه اچوي یعنې خپل د مهاجرو د کول اخراجول لارې تړل نه په رسمیت نه پیژندل یعنی دا ټوله دا شوي چې پاکستان هم د بین الملی ټولنې د هغه عمومي اجماع سره په هغې اجماع کې موجود دی چې باید طالبان په رسمیت ونه پیژندل سي مګر تجارت سره کوي لارې آزادې دي رفت آمد ځي دا چې ځینې وخت مشکلات پیښېږي هغه پخوا هم سوي دي اوس هم سوي دي شاید اوس یو څه ډېر سوي وي مګر
زه فکر کوم چې د پاکستان لپاره فعلا بل داسې نه غواړي، یعنی نه غواړي چې په افغانستان کې زه فکر کوم چې ګډوډي راولي، ځکه ګډوډي د خپل پاکستان په ګټه هم نه ده. پاکستان په خپله د ډېرو زیاتو مشکلاتو سره مواجه دي، مستاس ټول په خبرې چې هم اقتصادي بحران دی او هم دغه دی سیاسي دی او هم امنیتي دی، د ټولو سره لاس او ګرېوان دی. او فکر کوم چې دغه هم کوشش کوي، پاکستان شاید تر ډېره حده پر کوشش وکوي چې هغه پخوانی الزام چې پر ده باندې و چې دی د تروریزم مرکز دی، په دې کې موجود دی، د هرې تروریستي دغه حادثې ریښې بالاخره پاکستان ته تللې. اوس پاکستان زه فکر کوم د دې موقع پیدا کړې ده چې په افغانستان کې یو داسې حکومت وي چې هغه د جهان څخه منځوي وي او دی د خپل تور لاسونه پر افغانستان پاکي. د دې لپاره موقع طالبانو تر ډېره حده پورې پاکستان ته برابره کړې ده، یعنی په د خپلو اعمالو باندې دا چې افغانان هیڅ ځای پر هیچا په رسمیت نه دي پیژندلي، په هیڅ رسمیت په هیڅ ځای کې نه لري، په هیڅ بین المللي سټیج کې افغانان نسي کولای چې خپلې خبرې وکړي او د پاکستان دغه الزامونه رد کړي. پاکستان د دغه ښه فرصت څخه استفاده کوي، مګر دا چې مخالفین روزي او یا د مخالفینو سره عملا کومک کوي. فکر نه کوي فقیر صاحب د مخالفینو روزنه او تمویل یا مدیریت د دې لپاره تر څو وکولی سي پر اسلامي امارت نور هم فشار راوړي، دا هم د پاکستان د سیاستونو یوه برخه وي؟ یعنی برخه به وي، دا بیا هم وایم چې په نهایت کې کچيري یو بل حادثه پېښ شي، یو ډېر لو خبره پېښ شي او دی مجبور شي پاکستان چې وغو ته لاس واچوي، د پاکستان لپاره دا مهمه نه ده چې دا احمد دی که محمود. د پاکستان لپاره دا مهمه ده چې څوک په افغانستان کې کولای شي چې دوی هغه اهداف چې دي او ګټې چې دي هر څه ورته وایو هغه ښه عملي کړي پاکستان ته، پاکستان ته ښه خدمت وکړي. یعنې د پاکستان لپاره احمد او محمود دغه نه دي مهم نه دي، او موږ باید ټول پر دې باندې وپوهېږو. مګر دمګړی زه فکر کوم چې دا د پاکستان په خیر ده چې په افغانستان کې تر یوه حده پورې ثبات وي، په افغانستان کې داعش او داشان دغه نسي، او حتی تاسې خپله پوهېږئ چې ښاغلي متقي یعنی د داعش په تمویل او کومک په دې کې امریکا ملامت نه کړله، بلکې درې هیوادونه هغه درې سره سیمه ییز هیوادونه وه. یعنی دا حتی په طالبانو کې هم دا درک موجود دی چې تر یو حده پورې دغه پرابلم چې دی په سیمه کې دی او د سیمه د خوا څخه دلته راانتقالیږي. زما خپل عقیده دا ده چې د پاکستان او پاکستان لپاره یعنی زما اساسي ټکی دغه دی چې د پاکستان لپاره فعلا طالبان په ګټه دي، په دا خاطر هم بل څوک نور ته روزي، او په دا خاطر هم حتی د امریکا لپاره هم دغه کیسه ده. یعنی کله چې امریکا نه غواړي د طالبانو پر مخالفت کې خلک وروزي، خلک تمویل کې او د هیڅ مخالفه سره کومک نه کوي، زه فکر کوم چې طالبان هم پاکستان هم د امریکا د دغه پالیسۍ څخه الهام اخلي او دغه پالیسۍ په چوکاټ کې حرکت کوي. دغه څخه نه وځي، زه فکر کوم چې دا دغه چې په افغانستان کې باید تر واده پورې ثبات وي، داعش باید موجود نه وي، یو څوک باید هلته حاکم وي، او فعلا طالبان ښه دي. زه فکر کوم په دې کې امریکا، پاکستان او ډېر ملکونه هم نظر دي. دغه ته زه بین المللي اجماع وایم چې زه وایم بین المللي اجماع موجوده ده د افغانستان په ارتباط. دغه مطلب دی یو شی چې موجود بیا هم وایم نه دی، هغه زموږ په خپلو منځ افغانانو کې اجماع ده. موږ تر اوسه افغانان په دې نه توانېدلي چې په خپل منځ کې اجماع راولو، په خپل ځان کې تفاهم ایجاد کړو، مختلف د تفاهم چینلونه خلاص کړو. اصلا خبره په موږ کې بنده ده، موږ افغانان تر اوسه پورې په دغه نه توانېدلي چې د خپلو مشکلاتو سره هغه رقم چې دي هغسې برخورد وکړو، هغسې وپېژنو او خلکو ته صادقانه ووایو چې ځینې مشکلات زموږ خپله دي. یعنې موږ نسو کولای چې د خپل ټوله دغه اکثریت د مشکلاتو ملامتي پر نورو باندې واچوو. عرفان صاحب دا مسله داسې نه بیا هم نه ده، یعنی دغه اوس چې دغه مشکلات چې د مکتب دی د نجونو د دې دا داسې نه وي، د سل کاله پخوا په افغانستان کې د محمود طرزي په دوران کې په سراج الاخبار چې تاسو وګورئ، زه ټول افغانانو ته چیلنج ورکوم ورسی دي. سراج الاخبار هم په عامه کتابتون کې موجود دی، هم په د کابل په پوهنتون کې موجود دی. تاسو د سراج الاخبار مقالې ولولئ، سل کاله دقیقا سل کاله پخوا دغه مسایل دي. د ښځو مکتب دی،
اب علم فرض دی د علم په سیولار سي چنته بچ عین دغه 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 په استدلال چې اوس مشکو وصل کاله په خواه هم کړی او مشتر اوس پر پاپل مشکل کې باندې مننه کوم فقیر صاحب فاطمی صاحب فقیر صاحب ویلی چې پاکستان اوس د دې جوګه نه دی چې د افغانستان په خلاف هغه ډلې چې باید ویروزی نیروزی په ټوله کې او نه غواړي چې په افغانستان کې بېثباتي راسي. په داسې حال کې چې تاسو دا مسئلې ته اشاره وکړله چې پاکستان غواړي دغه کار ترسره کړي تر څو په یو ډول سره د اوسني حاکمیت بنسټونه سست کړي، موافق یاسي د فقیر صاحب له نظر سره؟ هیله ده مطلق زره وخرا که زه دواړه اړخونه زره غواړم توضیح ورکم. دلایل او اسباب موجود دي چې د فقیری صاحب د دغې تیوري او د دې نظر خلاف ځي. تاسو د آصف دوراني خبرې دغې اونۍ کې واورېدلې چې هغې وویلې چې موږ د جمهوریت راپرځول یو لویه اشتباه وه. دا خبره به دوستانو به په میډیا کې اورېدلې، دا د آصف دوراني خبره ده او هغه وویل چې دا یو اشتباه وه او ټولو دې خبره دا وکړه چې پاکستان اوس خپل اشتباه ته متوجه شو چې ولې اسلامي امارت هم وروزه او ولې م جمهوریت را وپرځو، دا زموږ دپاره په ضرر کې و. بله خبره یې دا وکړه چې 50% عملیات په داخل د پاکستان کې زیات شوي دي. 1500 یې ویلې، 1500 ځانمرګي عملیات په پاکستان کې زیات شوي دي. دا یو بیلګه. دویمه بیلګه دا ده چې همدا اوس زه تاسو ته وایم چې برحال زه همدا اوس دغه نن ته خبرونه په ستاسو پروګرام نه مخکې زه په ځکه زما خو هلته موږ چون درس ما پاکستان کې ویلې، زما صنفیان دي، غټ افسران او غټ دغه دي. موږ یو ګروپ لرو په نامه د کلاس فیلوز 1991-92 موږ ګروپ لرو، موږ سره خبرې کوو. همدا اوس هلته افغانان نیول کېږي، فشار پرې راوستل کېږي، ورته ویل کېږي چې که موږ سره یې دا دی تا ته ټول امتیازات شته که نه یې امی وژني، امی زجر ورته کوي، امی دیپورت کوي، په زور افغانستان ته رالیږي. بله خبره دا ده دغه تیره میاشت کې د تاجکستان او د پاکستان د استخباراتو ناسته وه، دواړه ISI ورته ویلي چې موږ خو داعش لګي تربیه کوو، تاسو باید د جبهې مقاومت ته شمال د خوانه تاسو باید تحویه ورکوئ، که کوم ساحه کې تاسو ته ضرورت د ټریننګ او د دګي هغه به موږ درسره کوو، خو دا همکاري باید سره قوي کړو. په عین حال کې د ISI غړي ترکیې ته ځي د مخالفینو سره ګوري، اتیا میانې ته ځي په مخالفینو سره ګوري. اوس راځم دې ته چې ولې دې دا کار کوي، ولې فرض د پاکستان اوس په فکر کې دی چې اسلامي امارات ولې راوپرځي؟ هغه علت دا دی چون امریکا په عین حال کې چې د داعش ته پیسه ورکوي او پاکستان ته وظیفه ورکړي چې دا تقویه کړي لپاره د منطقې چین او د روسیې په مقابل کې تر څو منطقه کې هرج مرج وشي، په عین حال کې ټي ټي پي غواړي چې په پاکستان کې فعالیت وکړي، ځکه امریکا پاکستان هم نه غواړي چې په خپو ودرېږي، هغه رقم ته چې بیا سترګې ورته وښيي. د ده لپاره د ټي ټي پي تقویه امریکا غواړي او د همدې لپاره د ټي ټي پي شاته نه تنها چې خپله د امریکې پیسې دي او د هندوستان لاس پکې دی، دا دی کې د سیمې د نورو ممالکو لاس هم شته، چې هغې کې د ایران لاس هم دی، د روسیې لاس هم دی. او دا شی چې دی پاکستان ځورئي او پاکستان فکر کوي چې اسلامي امارات به راشي، دوی به په افغانستان حکومت کوي او ټي ټي پي دا به د منځه لاړ شي، ځکه خپله یې جوړه کړې وه. ټي ټي پي خو پاکستان جوړه کړې وه او دوی د دې اهدافو دپاره جوړه کړې وه چې زموږ د مجاهدینو طالبانو منځ کې به لیږل چې زه دوی سره جهاد هم وکړي او راپورونه راوړي. هغه اوس په دوه ډلو باندې ویشل شوې ده. یوه ډله ده چې د ISI ډله ده، چې هغه کله پاکستان ضرورت وي نو هغه ډلې ته وایي ځئ دننه افغانستان ته، بیا فلم ورته ډکوي او دنیا ته وایي چې وګوره دا هغه ټي ټي پي ډله ده. یو هغه حقیقي ډله ده چې د پاکستان دننه ده او د پاکستان خلاف جنګېږي او هغه د ISI ډله نه ده. دغه ډله چې ده دا اوس پاکستان ځورئي، د ده لپاره اوس پاکستان غواړي چې د ده مصیبت نه ځان خلاص کړي، خو امریکا نه غواړي چې د دې مصیبت نه خلاص شي، ځکه د امریکې علایق په منطقه کې اوس د پاکستان نه زیات د هند سره دي او هند دا شی غواړي چې پاکستان په بلوچستان او پېښور او په سند کې ضعیفه اوسي او هلته دي نه تنها چې بلوچستان لیبریشن فرنټ ته ضرورت لري، هلته د ټي ټي پي ته ضرورت لري او ټي ټي پي عملیات. یعنی بله ورځ ما د دې د یو مشر خبرې اورېدلې، ټي ټي پي ویل چې موږ 315 جنګي دلګي د پېښور نه تر درې اسماعیل خان او همدارنګې میاوالي د پنجاب او همدارنګې تر قلات او تر دغې پورې پنجګور د بلوچستان پورې موږ لرو او دا 315 ګروپونه هلته فعال دي.
دا هغه شی دی چې پاکستان فاطمی صاحب ستاسو د خبرو دوام لنډ د می ورسته ځان سره ولرو لنډ د ملرو د خبرونه دوام فاطمی صاحب مهرباني نو خبره دا ده چې دغه هغه عوامل دي چې پاکستان اوس د افغانستان سره مخالف شوی ځکه چې هغه ارمانونه دي پاکستان فکر کوي چې د می په جهاد کې کومک ورسره کړی دی به قدرت رسیږي دا به زما لاسپوسي او افغانستان به زما صوبه به یو ځل څنګه چې غواړم هغسې به کنټرولو هغسې یې د په تمایل سره ونه شو او امریکا هم دغه شی نه غواړي پاکستان کې چې کاملا امن اوسي دغه ټي ټي پي څنګه چې مخکې دا خبره وشوه چې دا تمویل غواړي د دغې تمویل لپاره پیسې راځي او دا په مختلفو لارو راځي او تاسو واورېدي چې هغه څو ورځې مخکې دا خبره وشوه چې د ټي ټي پي شاته د پاکستان د لاس د هندوستان لاس دی او هندوستان دا پیسې د پاکستان د افغانستان د دا پاکستان دا تهمت ویلې چې دا پیسې دوی د امارت اسلامي په ذریعه باندې ټي ټي پي ته ورکوي در حال چې دا خبره واقعیت نه لري ځکه چې په هندوستان ټي ټي پي سره اړیکه اسلامي امر خو درې کاله شو چې قدرت راغلی ټي ټي پي خو کم از کم څوارلس کاله شو چې فعالیت لري په منطقه د صوبه سرحد کې او د دې لپاره تمویل مخکې نه روان دی او دا تمویل د جمهوریت په وخت کې امریکایانو په موجودیت کې هندوستان کاوه او دا په همکارۍ د په امریکې د جمهوریت په وخت کې ټي ټي په هماغه وخت کې جمهوریت کې شپږ زره د ټي ټي پي کسان په ازره په لوګر کې موجود نه و اسلامي امارت چې راغی شپږ زره تنه یې بېرته ویستل هغه شپږ زره تنه اوس په افغانستان کې نشته هغه ټول تللي دي په داخل د پاکستان کې تقسیم شوي دي هلته تللي دي در حال کې جمهوریت په وخت کې هغه موجود و او هندوستان ورسره کومک کو یو ټکی چې زما مخکې خبرو کې پاتې شو هغه د ایران مخالف و د ایران سره د پایپ لاین مسله چې دا د پاکستان لپاره یو لوی ستونزه اوس جوړه شوې ده پاکستان ګیس او پټرول ته ضرورت لري او دا پایپ لاین به تیر کی امریکا ورته وی کته دا پایپ لاین تیر کته زما د تحریمات سره مخ کیږي کدی امریکای خبره مانی د ایران اتلس میلیارد جرمانه به ورکی ځکه چې هغه پایپ لاین جوړ کړی دی قرارداد خلاف ورزی کیږي د قرارداد په اساس باندې اتلس میلیارد ډالر هم ایران تقاضا لري او کچرته د ایران سره ځي چې پایپ لاین ته مخه کی اوسه کې جوړ دی سیاستمداران وایي چې نه باید مونږ مخکې لاړ شو امریکا اوس هغه امریکا نه ده هغه قوت نه لري چې راشي مونږ وایي مونږ باید پایپ لاین هم تیر کړو تجارت هم څنګه چې ابراهیم رئیسی ویلې لس میلیارډ ته باید ورسو په هغه صورت کې بیان وکړو پاکستان د تعلیم سره مخ کیږي د ایم ایف پیسې به پی بندیږي افغانستان پاکستان کې به هرج مرج نور هم زیاتیږي او دا د افغانستان په ګټه دی او مونږ دا کوچره په لذت دمداسي او حالت راولي چې ان شاء الله دغه امریکا زمونږ سره ودی او دغه پاکستان مونږ وو او خپل خاور افغانستان بیرته تینه واخلو او دا ټوټي ټوټي او افغانستان امن ته شي ډیر مننه فاطمی صاحب رحیم صاحب فاطمی صاحب خپل خبرو کې ویل یو مسلې ته اشاره وکړه غدا چې وای په هر نظام کې لاس پوڅي دی او اوس مهال کې هم یادونه وکړه چې د یو شمیر وادونو کسان د سمې مراد په چوکاټ کې کار کوي چې پاکستان او ایران دوی ته کار کوي د فاطمی صاحب له خبرو سره څومره موافقه سي او یا په بشپړ ډول راتوي څه ویل لري په ټوله کې نننه حاکمیت راتګ لکه فاطمی صاحب خپل خبرو کې ویل چې آصف دورانی یادونه وکړه چې موږ په خیمانه جمهوریت راو پرځاو د جمهوریت پرځیدل د پاکستان کار نه و که پاکستان جمهوریت پرځول هدف فائدې لپاره کار کول امریکا بل تاډې نه وي امریکا بخپل پاتې وسایل په دوی نه خرڅول دی امریکا به تر ننه پورې دا باور نه و لکه فاطمی صاحب چې په خپل وای شي راځي ګوتسندنه ورکوي او یا غویته ګشتاوی ورکوي دا به بیاشتون نه درلود دا به څنګه ومنو چې دی جمهوریت پر زول دی پاکستان لوري فاطمی صاحب نه پیغام دا حالت به د درک به نه به وي دی افغانستان نه حالت اتمن درک د فاطمی صاحب په دې مسایلو کې دخل ده همیشه ساري زی ګورم دی اسلامي امارات نننه حاکمیت دی حاکمیت اډانه له هر مشر سره نږدې کارکونکي دی حکومت نوی مامورین چې حکومت ته شامل شوی دی ټول هغه مجاهدین دی چې نظام ته لتیر نظام سره یو ځای سي مختلط اوس ګټ شوی دی سی یوغي دی پانتونو نه فارغ ماسلین دی فقری صاحب اول مساس ورسته څرګندونه ولرم دا چې د جان بس دغه سفر به څه پایلې ولري د افغانستان په تړاو کې چیرې په دوحه او اسلام آباد کې خبرې کیږي لنډ راتوي زه فکر کوم چې بیا هم د خپل د پاکستان هغه سجده ول د دوه خيزه دي
د خطر او د پاکستان سره دی چې د افغانستان موضوع که مطرح هم سی دغه ویچ په دغه درې هیوادونه د افغانستان کې تقریبا اجماع لري، هم پاکستان، قطر، هم امریکا او هم پاکستان تقریبا یو ډول فکر کوي د افغانستان په ارتباط. زما عقیده دا ده چې موږ بهتره ده د مسایل هغه سې چې دي هغه سې ارزیابي کړو، هغه سې ووینو او د خپلو خیالونو او وهمونو څخه اضافه باندې نه کړو، ځکه یعنی واقعا هم د پاکستان دغه داخلي مشکلات یعنی دا کوم استخباراتي موضوع نه ده. پاکستان د ملي سیستم سره پښتانه مواجه دي، بلوڅان مواجه دي، دا د هند او افغانستان کار نه دی، ټول هم پوهیږو چې دا داخلي مسایل دي، په داخل کې مشکلات دي، د پاکستان خپل مشکلات دي، اقتصادی مشکلات دي، د نرخونو جګیدل دي، دا په خپل داخلي دي، دا بل چانه دي جوړ کړي، دغه حکومت کړي دي، دغه خلک چې حاکمان دي په خپل لا کړي، دا دې ته داسې یو لوی دغه د سیسي شکل ورکول، دغه اصلي خلکو څخه توجه بلې خواته اړول دي چې په افغانستان، په پاکستان، په ایران کې اصلي دغه مسؤول هغه خلک دي چې په ار کې ناست دي، هغه خلک دي چې حکومت کوي. ډیر مننه درنو مېلمنو، ډیر مننه چې په نننۍ سر کې مرسته سره برخه واخیستل. همدې سره زموږ نننۍ خبرونه همدلته پای ته رسېږي. تر بیا هم په لویو بکونو کې خدای سپارم. د الله په امان.